Bismillahirrahmanirrahim. Matrices exercise 1.6. देखिए द क्वेश्चन नंबर 3 बनन सॉल्व को देखिए वही ची amjad thought of two numbers whose sum is 12 and whose difference is 4. Find the numbers. په دې क्वेश्चन ځان خپوي کوي خاصان क्वेश्चन دی وی amjad یو دو نمبري سوچ وکړو یو دو نمبري په سوچ کې راوستلې هغه نمبر د سیدی چې هغه مونږ جمع کو نو دا غي نه څه راځي زمونږ سره 12 راځي او چې بیا هغه دو نمبر دی یو بل نه سبټریکټ کړلی بیا د څه رااله 4 رااله whose difference means د یو بل نه څه کوي سبټریکټ کوي او دا غي نه بیا څه راځي 4 راځي find the numbers نو تاسو د نمبرز معلوم کړئ اوس د څه خو بلا نمبر کې د لایشل کې زه درته وایم چې 1 او پلس 12 1 پلس 11 مونږ کو دینه څه راځي 12 راځي اوس کې 11 ماینس 1 مونږ کو دینه 10 راځي نو مطلب دا انسی نه دی کله چې مونږ کو چې 6 پلس 6 دینه څه راځي 12 راځي اګه د چې وکړو چې 6 ماینس 6 بیا به دا هم سپریټ کویم دی یو بل نه چې دا غي نه څه راځي 4 راځي دینه څه راځي 0 راځي د چې مونږ وکړو چې 9 پلس 3 صحیح د 12 خو ته راځي the thought of two numbers whose sum is 12 مطلب دا چې دو نمبر سوچو کو دا غي د سم نه څه راځي 12 راځي خو بیا به دا غي چې کم ډیفرنس دی مطلب دیو بل چې سبټریکټ کو وای دا غي نه 4 راځي نو اوس کو دا دو نمبر موږ جمع کو 12 خو ته راځي خو ګورو چې سبټریکشن نه 12 راځي کنه راځي 4 راځي کنه راځي نو 9 - 3 نه څه راځي زموږ سره 6 راځي ٹھیک شو نو د دې مطلب دا شو چې دا دوه نمبر نه دي دام نه دي دا 111 هم نه دي 6 او 6 هم نه 9 پلس 3 نه دي دا بس کو دا بس موږ معلومو دې معلومول لپاره طریقه دا چې موږ بسو کو لیول بتا سولې کې as it is solution we will let the one number is equal to x یو نمبر مثال کې x شو and the second number is equal to y دوه نمبر څه شو زموږ سره y شو موږ ته پته نه چې x سره y سره دا به اوس موږ معلومو دا چې کله موږ معلوم کو نو دا غي نه بعد به موږ ته پته ولګي چې هغه نمبر دادی چې موږ جمع کو نو مطلب دا د سم نه څه راځي د جمع نه 12 راځي او چې دیو بل نه سبټریکټ کو نو څه تی راځي 4 تی راځي according to the given condition وایي دا دوه نمبر موږ جمع کو x + y دا چې جمع کو 12 راکې او بیا د x نه چې دا y سبټریکټ کو نو څه به راکې 4 به راکې نو ځکه موږ لیکلي x + y = 12 او x minus y is equal to 4 بیا دا به سولې کې په میټرکس فارم کې به ولیکای ټیک شو په میټرکس فارم کې به لسوي د دې کوفیشنټ سره د x کوفیشنټ 1 دی د y دم 1 دی د دې x د سره 1 دی د دې د -1 دی ځکه چې ماینس ساين ور سره دی x او y معلومات دینه په بلځان له میټرکس جوړ کړي او 12 او 4 به داوم is equal to ساين نه د ایکوالټي ساين نه د سایت ته ولیکای 12 او 4 دله به تاسو هڅه وکړئ دله به نوم ورکړئ a لکه let a is equals to دا میټرکس شو دله به نوم ورکړئ x ځکه چې دا انون دی دا موږ x y معلومو او دله به نوم ورکړئ b میټرکس به کوم شي 12 او 4 و دا تاسو مرزي ده که په انورژن میتھډ کوي که په کرامر رول کوي هغه تاسو مرزي ده ٹھیک ده موږ څه کو بای کرامر رول آسان دی موږ به دا یوز کو بای کرامر رول شو کرامر رول کې بلاول موږ څه کو چې ا ډیټرمیننٹ به معلوم کو ٹھیک شو ا ډیټرمیننٹ به معلوم کو ګورو چې آیا دا کیږي او کنه کیږي دلته به ولیکو ا ډیټرمیننٹ دلته به سیم ټو سیم بدام را باندې 1 1 1 -1 ٹھیک شو دا -1 باندې ته ملټیپلای کوي دا 1 باندې 1 ته ملټیپلای کوي په مینس کې به کم ساين لګوي نیگیټیو ساين لګوي so a determinant is equals to 1 لچ د -1 سره ورکي 1 into -1 او بل ماینس په خپل فارمولې شي او 1 multiply with 1 بشي so a determinant is equals to 1 - 1 نبا راشي -1 او 1 into 1 نبا 1 راشي ولته -10 -1 بشي so a determinant is equals to -2 وراشي this means چې دې solution زموږ سره exist کیږي ټیک شو اوس دلته ګوري دا x او y چې موږ په کرامر رول کې معلومو
نو دا غیر لپاره موږ څه کوو دا اکویشن یوز کوو د x لپاره دا یوز کوو د y لپاره دا یوز کوو. was to find the values of x, use equation x is equals to ax divided by a determinant. was ګورو چې دا ax determinant څه شی دی. for ax determinant تاسو معلوموي replace the coefficient of x that is 1 1 and matrix A by matrix B that is 12 او 4. ولته په دې باندې ځان خپوي کوي. ax دا determinant معلومو ټیک شو دا یو میټرکس دی دا چې موږ معلومو د دې لپاره تاسو وکړه ولیکئ as it is به دا سیم په دوه parallel lines کې باندې کړئ ټیک شو. was دا x موږ معلومو replace the coefficient of x the coefficient of x په دې a کې کم دی 1 دی او دا 1 دی ټیک شو. دا 1 به دا دوانه به ریپلیس کوي په څه باندې دا به ختم کوي ټیک شو. د دې په ځای به تاسو سره راولئ په میټرکس A کې دا 1 1 چې دی بای میټرکس B په میټرکس B څه شی دی 12 او 4 مطلب دا چې دا 1 1 به ختم کوي او د دې په ځای به څه راوړئ 12 او 4 راوړئ ټیک شو. او y والا به نه چیړئ نو 12 او 4 دلته رااله او y والا دا دی 1 minus 1 دی هغه به as it is ولیکئ 1 minus 1. سیمه دلته y دی ته ګورئ چې کله تاسو y معلوموئ چې y معلوموي نو په هغه کې با تاسو د x کوفیشنټ پرې دی د y دا به ریپلیس کوئ دلته x ته کنه د x تا به ختموي د هغه په ځای به د میټرکس B چې کوم الیمنټس دی هغه براوړئ ټیک شو. ولته موږ y معلوم ay معلومو په ay کې به تاسو څه کوئ چې د y چې کوم الیمنټس دي مطلب د y چې کوم کوفیشنټس دي هغه کم دي په دې میټرکس کې 1 او -1 دي دا به ختم کړئ ټیک شو. x والا په خپل ځای پرې دی داسې به شي اوس ay is equals to a determinant په خپل ځای د x دا په خپل ځای پاتې شي دلته y دی کنه y دا به ختم کو د y دلته شي 1 او -1 دا به ختم شي او دا به ریپلیس کې په څه باندې په 12 او په 4 باندې مطلب په میټرکس B په الیمنټس باندې به ریپلیس کینو 12 and 4 ټیک شو. سو دلته ګورئ ax به زموږ سره شي چې ax determinant is equals to 12 into -1 minus په بل خپل فارمولې ولیکئ لکه دا -1 باندې ته ملټیپلای کړئ دا 4 باندې ته ملټیپلای کړئ او -9 به پکې یوز کړئ. بیا به څه وکړئ چې 4 multiply with 1 بشي ټیک شو. so ax determinant is equals to دا زموږ څه شی 12 into -1 نه به څه راشي -12 او 4 1s are 4 او minus په خپل راشي 4 into 1 نه به 4 راشي minus وسه بهر دی. so ax determinant is equals to -16 دې ته ګورئ اوس دې کوم دا 4 لاول دې ته ملټیپلای کړئ 1 به دې ته ملټیپلای کړئ په منځ کې به یو ماینس ولیکئ د فارمولې ټیک شوه. so ay determinant په دې کې دا determinant وته شته ښه parallel lines کې به بندوي determinant is equals to 1 لکه دا 4 باندې 1 ته ملټیپلای شي 1 into 4 شو او ماینس دا 1 باندې 12 سره ملټیپلای کوي نو 1 into 12 شو ټیک شو. so ay is equals to 1 into 4 نه څه راځي 4 او 1 into 12 نه 12 راشي او ماینس خپل لاله نو -12 رااله ټیک شو. خدي پوینټ تلک سوچو کې میکسیمم ماشومان په دې باندې نه پويږي ټیک ده. خرال ay determinant is equal to 4 minus 12 خدي پوینټ تلک ګوري په دې باندې اکثر ماشومان نه پويږي د دې مطلب څه دی پتا باندې 12 روپۍ قرض دی -12 means پتا باندې 12 روپۍ سيدي قرض دی او سالور دې تی ورکړلې نو پتا باندې قرض څومره پاتې شو 8 روپۍ نو موږ به لیکو -8 بلیکو ټیک شو. was the ax value معلومه شوله -16 او د پدې اکویشن کې د x نه معلومول لپاره موږ سره څه شی په کار دي x determinant او a determinant. a determinant هم دا معلوم کړي صحیح شو -2 دی او x determinant هم معلوم کو -16 او دې لپاره موږ څه شی په کار دي ay determinant معلوم کړي دا -8 دی او a determinant را سره معلوم دی دا -2 دی موږ کو چې put values of a x determinant
and a determinant in equation 3. Equation 3 دار کنه بدی کې به پټ کو نو دسی بشي x is equals to x څه برابر x determinant minus 16 برابر شوی ٹھیک شو او زمونږ سره a determinant څه برابر د -2 برابر دی دا شو 16 ٹھیک شو او دا by -2 نو ماینس پر ماینس سره ختم شي او 2 1s are 2 2 8s are 16 د x ویلیو سره رااله 8 رااله دلته موږ څه ولیکو چې put values of a y determinant and a determinant in equation number the 4 देखा equation number 4 IV पर रोमन्स के equation number 4 के बता पुट को मतलब बदी हो कि so y is equals to ay द बराबर द -8 बराबर दे अब a determinant हम दा इस तरह करना द -2 बराबर दे देखिए पे पुट कहीं -2 और दर्दी से खत्म शो माइनस द माइनस सर 2 1s are 2 2 4s are 8 so y is equals to 8 sorry y is equals to 4 x मालूम शो او y هم معلوم شو وستاسو راشه چې یار دا کم انسی موږ معلومه کړلې چې دا زمونږ سره صحیح دي او کنه دي ٹھیک شو دا وڅ څنګه معلومه دی تا ګوره په غور سره x ویلیو را سره رااله څه شي 8 رااله د y را سره رااله 4 رااله وتا د ایکویشن ته ګوره کله کدلته موږ پټ کو چې x د پاره موږ ولګو 8 ٹھیک شو په دې کې په دې ایکویشن کې موږ ولګو د x د پاره څه شي 8 او د y د پاره څه ولګو 4 دې د سم نه څه راځي 12 راځي کنه راځي ٹھیک شو ګوره د سم د x + y چې موږ وکړو 8 + 4 د 12 رااله اوس ګورو چې دا سبټریکشن والا مطلب ډیفرنس والا هم صحیح راځي کنه راځي د x ویلیو څه راغلی 8 راغلی 8 او د y ویلیو څه راغلی دا 4 نو -4 وکای د 8 نه چې 4 لاړ شي څه پاتې شي 4 به پاتې شي this means چې 8 او 4 دا هغه انسی دي چې مونږه جمع کو 12 راکې او چې دی یو بل نه سبټریکټ کو نو څه به راکې 4 به راکې نو په دې سره تاسو دا کوېسچن سالو شو پریکټس په وکړئ امید لرم چې په دې پوه شئ او ان شاء الله په نیکسټ ویډیو کې به کوېسچن نمبر 4 سالو کوو